اول خو سلام وړاندې کوم تاسو ټولو دوستانو ته، دوستان چې په بون کې تشریف لري په حضوري ډول، او ټول هغه دوستان چې زموږ تاسو دغه خبرې دغه ویناوي اوري، ټولو ته سلام او نیکی هیلې وړاندې کوم. زما وینا لکه چې ډاکټر صاحب یحیی وردک اشاره ورته وکړله، د انګرت فون هایسلر د هغو ژباړو په اړه ده چې په پښتو ادبیاتو پورې اړه پیدا کوي. یعنی انګرت فون هایسلر او د پښتو ادبي اثارو الماني ژباړه. زه به خپله وینا په درې برخو کې رالنډه کړم. یوه برخه هغه ژباړې دي چې د پښتو په ولسي ادبیاتو پورې اړه لري. دویمه برخه هغه ژباړې دي چې د پښتو په کلاسیکو ادبیاتو پورې اړه لري، او دریمه برخه هم د میرمن فون هایسلر هغه ژباړې دي چې د پښتو په معاصرو ادبیاتو پورې اړه لري. په ولسي ادبیاتو کې د میرمن انګرت فون هایسلر ډیره مهمه ژباړه چې دا هغه د ارواښاد محمد ګل نوري د ملي هندارې ژباړه ده. دا یو ډیر مهم اثر دی چې په ډیر کلونه پخوا ارواښاد محمد ګل نوري د ولسي کیسې نکلونه دا یې راټول کړي دي، او دا بیا وروسته چاپ شوي دي. په درې ټکو کې دغه اثر میرمن فون هایسلر ژباړلی دی. لومړی ټوک په 163 مخونو کې، دویم ټوک په 230 مخونو کې، او دریم ټوک په 240 مخونو کې. البته دغه د ملي هنداره ژباړه هم لکه د نورو اثارو په څیر د هغه د ملي هندارې د هغه انګلیسي ژباړه شوې ده چې ښاغلي داوید پیټ دا په انګلیسي ژباړلی و. دا ملي هندارې له هغه چاپ نه چې د ښاغلي محمود مرهون په زیار دا چاپ شوی و په کابل کې، او ښاغلي محمد معصوم هوتک په یوه مختصره سریزه لیکلې وه. د دغه اثره دا ژباړه میرمن فون هایسلر کړې ده. د دې اثر ژباړه ځکه مهمه ده چې فولکلور او په تیره بیا په فولکلور کې په ولسي ادبیاتو کې د داستانونو برخه، د ولسي داستانونو، د ولسي کیسو، حکایتونو او نکلونو برخه دا ډیره مهمه ده. په دې کې د ولس د ژوند تصویر پروت دی. که کله موږ د ولس هغه رښتینی ژوند غواړو چې مطالعه کړو، دا د حماسو، د مینې، د عاطفې، د احساساتو دقیقه مطالعه بې شکه چې په دغه ولسي ادبیاتو کې او په ولسي ادبیاتو کې په تیره بیا په دغو نکلونو او داستانونو او حکایتونو په ځولۍ کې په ښه توګه دا ځای شوي دي. دغه که هغه څوک چې د پښتني ټولنې دقیقه مطالعه هم غواړي وکړي، بې شکه چې د دغسې اثارو ژباړه ورته خاص ارزښت لري، او دوی کولی شي چې د دغو متونو له منځه د ټولنې هغه احساسات او عواطف او مینه او حماسه په ښه توګه درک کړي او ځان پرې پوه کړي. په ولسي ادبیاتو کې پښتو متلونه یا محاورې هم هغه بل اثر دی چې میرمن فون هایسلر ژباړلی دی الماني ته، او دا هم د یو انګلیسي لیکوال چې په لندن کې دغه اثر په 1806 کې په اصل کې چاپ شوی و. بنو یا زمونږ افغاني سرحد چې په دې کې زیاتره یو برخه د پښتنو په تاریخ
په سیاسي مسایلو، په اجتماعي مسایلو او په دغه محاورو او متلونو باندې ډیر زیات کار کړی دی. دا اس توربورن او دا اثر هم جرمني کې د افغانیک د مرکز لخوا په 230 خونو کې چاپ شوی دی. یو مختنم اثر دی. په دې کې هم په کلاسیکو ادبیاتو کې یو ډیر مهم کار چې میرمن انګرید فون هایسلر کړی دی د پټې خزانې الماني ژباړه ده. پټې خزانه باندې به زه ډېر خبرې نه کوم. یو مختنم کلاسیک اثر دی د پښتو ادبیاتو لپاره. د پښتو ادبیاتو هغه قدیم او لرغوني بلکې په دغه اثر کې خوندي دي. دا په 2021 کال کې د افغانیک لخوا په پولند کې چاپ شوی دی. د دې اثر په سریزه کې خپل ډاکټر صاحب یحیی وردګ هم یادونه کړې ده چې اصل په 1915 کال کې ښاغلي نظام الدین سلیمان خېل او ډاکټر وولفګانګ شټریل دغه اثر ګډه په جرمني ژبه ژباړلی او د لومړنۍ ژباړه د پټې خزانې. خو او دا په هغه وخت نړیوال چې سازمان دی د دې په ملاتړ دغه اثر چاپ شوی و. خو د هغې نه 15 کاله تېر شوي وو او د دوی په وینا دوستانو غوښتل چې د پټې خزانې یوه نوې ژباړه هم وشي او له نیکه مرغه ده میرمن فون هایسلر د هغې انګلیسي ژباړې نه چې بیا هغه په افغانستان کې شوې وه د ښاغلي غلام حضرت کوشان لخوا نه دا په انګلیسي ترجمه شوی و او میرمن فون هایسلر دغه اثر له دغه انګلیسي ژباړې نه بیا الماني ته رااړولی و. بل مهم اثر د رحمان بابا دیوان دی او دا د رحمان بابا دیوان میرمن فون هایسلر په ډېره دقیقه توګه ترجمه کړی دی. 2020 کال کې دا د جرمني په بون کې د افغانیک دفتر لخوا نه چاپ شوی دی. چاپ په کابل کې شوی دی. د دې اثر په 411 مخونو کې دغه دیوان د الماني متن چاپ شوی دی. البته د میرمن هایسلر دغه اثر په سریزه کې خپل لیکي چې ما له ډېرو هلو ځلو سره زه په دې ونه توانېدم چې داسې یو څوک پیدا کړي چې دغه الماني متن اصل له پښتو اصل متن سره هم پرتله کړي او هغه ممکنه تېروتنې چې کېدای شي په انګلیسي ژباړه کې شوي وي او یا د زما په ژباړه کې موجودې وي هغه ما ته یې په نښه کړی وي. نو خپله په دغه په سریزه کې یو تعصف کې د دې برخه کې مګر د دې سره سره تر ډېره دې هڅه کړې ده چې واقعا رحمان دیوان په ښه بڼه د هغه امانت د اصل وساتي او ترجمه یې ډېره دقیقه ده. البته دغه ترجمه د هغه انګلیسي متن شوې ده چې هغه د ښاغلي رابرټ سامپسون په نوم لخوا نه له پښتو نه انګلیسي ته ژباړل شوې وه. په کلاسیکو ادبیاتو کې د میرمن فون هایسلر یو بل ډېر مهم کار یې چې کړی دی هغه د پښتو د کلاسیکو ادبیاتو هغه ډېر کلونه پخوا د میجر راورټي لخوا نه د ګلشن رو په نامه دا چاپ شوی و په انګلیسي ژبه او البته انګلیسي ژبه کې مقدمه او ترجمې وي او اصل اثار هم په دې کې راغلي وو. په دې کې د رحمان بابا، د میرزا خان انصاري، د عبدالحمید مومند، د خوشحال خان خټک، د اشرف خان هجري، د عبدالقادر خان
خټک، د احمد شاه ابدالي، کاظم خان شیدا، خواجه محمد بنګښ او داسې نور اثار دا میجر راورټي راټول کړي وو او په یو مختنمه مجموعه کې د ګلشن رو په نوم چاپ کړي وو او له همدغه اثر نه میرمن فون هایسلر دا په 2002 کال کې په الماني ترجمه کړی دی او په 455 مخونو کې دغه اثر چاپ کړی دی. پورا ډیر یو ستړی کار دی د داسې کلاسیکو ټولول او هغه مثلا څه کم 1500 مخونو کې ترجمه او بیا چاپول ډیر لوی کار کړی دی. په خوشحال خان خټک په اړه د یو تاریخي رومان یا ناول ښاغلي پرویز اختر دا په 415 مخونو کې دغه ناول هم د انګلیسي متن نه دغه تاریخي ناول یا رومان د میرمن فون هایسلر لخوا نه دا د انګلیسي نه په ترجمه شوی دی په الماني ژبه. د وروستي کار غالبا لکه مخکې چې دوستانو اشاره ورته وکړله د خوشحال خان خټک د آثارو ژباړه وه چې رباعیات مخصوصا تکمیل شوي دي او دا د هغه انګریزي متن نه ترجمه شوي دي چې ښاغلي سمیع الرحمن په انګلیسي ژبه ژباړلې او په 2014 کال کې په اسلام آباد کې دا چاپ کړي وو او میرمن انګرید فون هایسلر تقریبا د دې د ژوند وروستی کار همدغه د خوشحال خان د رباعیاتو د خوشحال خان د آثارو ژباړه وه او لکه چې دې واده هم کړی و خو له بده مرغه دا کار نیمګړی پاتې دی او البته کیدای شي له کورنۍ سره لا هم د هغې ځینې داسې آثار وي چې د خوشحال خان چې لا مکمل نه وي خو د شعرونو ځینې نورې برخې هم ترجمه شوي وي. زه به خپل خبرې لنډوم ځکه چې داسې آثار ډیر زیات دي. معاصرو ادبیاتو ته راځم. په معاصرو ادبیاتو کې د میرمن فون هایسلر یو ډیر مهم کار چې دی هغه د معاصرو ادبیاتو د زموږ نومیالي شخصیت غني خان د اشعارو انتخاب دی. دا یو ډیر مهم اثر دی. په انګلیسي ژبه دا ښاغلي امتیاز احمد صاحب زاده دا ترجمه کړی دی او بیا له انګلیسي نه په جرمني ژبه میرمن هایسلر دا ستر کار تر سره کړی دی. دا هم د وروستیو کارونو نه دی. د میرمن هایسلر په 2023 کال کې په بن کې د افغاني مرکز لخوا نه دغه اثر په 600 مخونو کې چاپ شوی دی. دغه مهم اثر بل په معاصرو ادبیاتو کې زموږ د یو بل معاصر ادبي ستوري ارواښاد استاد ګل پاچا الفت غوره نثرونه دي چې دا غوره نثرونه هم میرمن فون هایسلر له هغه انګریزي متن نه ترجمه کړي دي چې د پښتو اصلي متن نه لومړی انګلیسي شوي او بیا الماني شوي دي. په دې کې د استاد ګل پاچا الفت د غوره نثرونه د یو افغان فیلسوف حکمت او نازک خیالي د دې سرلیک ته ورته ورکړی دی. دا په 2019 کال کې په 188 مخونو کې بیا هم په بن کې د افغاني کلو لوري خپور شوی دی. موږ د دې اثر په سریزه کې یو ځای لولو چې ښاغلی ګل پاچا الفت 1909 یو شاعر فیلسوف او سیاستپوه الفت په د افغانستان په شرق کې چې د پښتنو سیمه ده د لغمان ولایت په یو کوچني کلي کې زیږېدلی او لوی شوی دی. که څه هم خپل زیات عمر د افغانستان په مرکز کابل کې تیر کړی دی خو په خپل کلي کې تجربه شوی خبرې او په کلي کې یاد کړی درس په لیکنه او فکر باندې ډېره اغېزه کړې ده. د
د دوه مختلفو ولسوالیو په نمایندګۍ درې والي پارلمان ته وټاکل شو په مختلفو ولسوال په یوه جریده کې کار کاوه، بله یې تاسیس کړله. د کابل پوهنتون د ژبو او ادبیاتو پوهنځي په استادو د پښتو ټولنې تر ریاست پورې، د ریاست تر مقامه پورې رسېدلی او په شعر او نثر کې دینی، مذهبي، اخلاقي، اجتماعي مسایل په ښکلې شاعرانه بڼه راغلي دي. ګل پاچا الفت غوره نثرونه په الماني راغلي دي. دا هم د میرمن فون هایسلر یو مهم اثر دی. میرمن هایسلر زما یوه د لنډو کیسو ټولګه هم په الماني ژباړلې ده. د الماني نوم یې البته Erinnerung aus einem afghanischen Dorf. دا یعنی د یو افغان کلی یادونه دي. دا هم البته د زما د کیسو له هغې مجموعې نه چې په انګلیسي ژبه ژباړل شوې وه، په انګلیسي ژبه یو استرالیایي لیکوال چې زما دوست هم دی، ارلی لیون په نامه، او د هغه یو همکار همایون هوتک په ګډو هڅو دا اثر په 2019 کال کې په یو مؤسسه د آپ میرسی په نامه د دوی لخوا نه په کابل کې چاپ شوی و او البته 2 ځله چاپ شو. همدغه متن بیا میرمن فون هایسلر الماني ته ژباړلی دی. د دې په څنګ کې د پښتو معاصر شعر منتخبات دا ښاغلي نجیب منلي په انګلیسي ژبه یو منتخبات تهیه کړی و د پښتو د معاصرو شاعرانو. او دغه ما ته انګرید په خپل څو واره ویلي وو چې په شاعرانو کې د غنی خان شعرونه د ډیر خوښ کړي وو او دغه په خاصه توګه د دې خوښ شوی چې بادشاه خان سره ارتباط له مهرباني خوشاله یو چې انځور صاحب بیرته پر لیکه شو. بخښنه غواړم چې لږ د پاره زما ټلیفون قطع شو. زما خبرې نورې پای ته رسېدلې دي. درنو دوستانو، زه صرف په آخر کې غواړم یو لنډه نتیجه ګیري او د خپلو خبرو په پای کې 2-3 یادونې وکړم. لومړنۍ خبره د دغه اثارو د ژباړې په باب دا ده چې باید یادې کو دغه ټولې ژباړې د افغانیک مرکز په بن کې د افغانیک مرکز په همت تر سره شوې دي. په تیره بیا ډاکټر صاحب د یحیی وردګ کوربدانې ورته وایي د دوی هلې ځلې وي چې مخصوصا داسې اثار پیدا کولو او د میرمن انګرید فون هایسلر دې ته واداره کوله، هغې سره مشورې کولې او دې ته تشویقوله چې دغه اثار وژباړي. دا کوم کارونه چې شوي دي انصاف به نه وي که موږ د ډاکټر صاحب یحیی وردګ او د افغانیک د مرکز یادونه ونه کړو چې دا ټول د دوی په همت هم ژباړل شوي دي او هم خپاره شوي دي او المانانو ته هغه څوک چې په الماني ژبه پوهېږي هغوی ته د ورسولو هڅه شوې ده. دویمه یادونه چې زه غواړم دلته یې وکړم هغه دا ده چې لکه چې په دې خبرو کې څو ځلې وویل شول، دغه اثار له دویمې ژبې ژباړل شوي دي، یعنې له پښتو نه یو ځل انګلیسي ته او بیا میرمن فون هایسلر له انګلیسي ژبې نه بیا الماني ته ژباړلي دي. مخصوصا د ادبي اثارو په ژباړه کې دا ډېره ستونزمنه خبره ده. د ادبي اثارو ژباړه له اصل ژبې نه هم ډېره سخته ده او کله کله ډېر مهم مسائل او موضوعات او محتوا پکې فوت کیږي، له منځه ځي. خو که بیا درېیمې ژبې ته یې ژباړل وي د دې مشکل ډېر زیات دی. خپله میرمن فون هایسلر هم دې ټکي ته متوجه وه، لکه چې ما تاسو ته عرض وکړ چې د رحمان بابا د دیوان په سریزه کې خپله هم دې ټکي ته اشاره کړې ده. نو باید زموږ دغه ته پام وي چې دغه اثار
د دویمې ژبې نه ژباړل شوي دي او له لومړۍ ژبې نه دي. خو بیا هم په دې کې میرمن هایسلر کوشش کړی دی چې هغه د اصلي آثارو کومه روحیه چې ده هغه پکې تر ډیره ژوندۍ وساتلی شي. دویمه خبره ده، دریمه او وروستۍ خبره به دا وي چې میرمن انګرید فون هایسلر چې اوس له بده مرغه زموږ په منځ کې نشته دی، د دغه آثارو د ژباړې له لارې نه یو ډېر مهم کار کړی دی. هغې خپله هغه خبرو اترو کې چې په بون کې د افغانیک په مرکز کې وکړله، هغې وویله د دغه آثارو د ژباړې په باب چې د دغه آثارو له ژباړې نه زما یو اساسي هدف دا دی چې جرمنانو ته د افغانانو او پښتنو په اړه یو مثبت او رښتینی تصویر وړاندې کړم. او بې له شکه چې میرمن فون هایسلر په دې کار کې مخصوصا د دغسې مهمو آثارو د ژباړې له لارې نه ډېره زیاته ونډه اخیستې ده او په خپل دغه هدف کې تر ډېره پورې بریالی شوې ده. کاش کې ډېر کلونه نور هم ژوندی وي چې دغسې نور مهم آثار د افغانانو په باب، د پښتنو په باب، د پښتو ادبیاتو په اړه په الماني ژبه ژباړلی وي. د هغې یادونه دې تل وي او اروا دې ښاده وي. له تاسو ټول نه ډېره زیاته مننه.